جوړې کې بیا د غمونو تورې شپې جوړې کې او ستا د ځوانۍ د تقاضو نه قربان هر ادا د زلزلې جوړې کې او د پیغلتوب کور د ودانې سیپۍ چې د پیغلې د نغمې جوړې کې او ستا د سرو سترګو د سیالۍ په خاطر خلکو شرابو له کاسې جوړې کې او چې رنګینان ټولې راغونډې کړې پیغلو په ځان له لوپټې جوړې کې او ما دې ورکو په شان زړګي کې اشنا د ارمانونو اجرې جوړې کې او ستا د بېلتون تیارې روښانه نه شوې ستا د بېلتون تیارې روښانه نه شوې ما که د اوښکو نه ډېوې جوړې کې او دا بل غزل دی کله کله راته وګوري مسکی شي کله کله چې غوسه شي سره موچی شي ستا ښایست او پیغلتوب ته چې پام شي هره سروه د چمن پیغله جینۍ شي او هر یو وار چې ورته ګورم حیران شم کله شمه کله ګل کله سپوږمۍ شي او چې ته نه نو خاموشه خاموشي وي خو چې راشي نو محفل کې رنګینۍ شي او یو رنگین غوندې غزل ته خدای ګو جوړ شي یو رنگین غوندې غزل ته خدای ګو جوړ شي چې ستا شونډې ستا خالونه ستا کمسی شي او په قسمت د اسمان ستوري شمیرل شي په قسمت د اسمان ستوري شمیرل شي د هر چا چې خپلې ځوانې شپې پردی شي او ستا نتکۍ ته نه رسیږي که دا میاشته ستا نتکۍ ته نه رسیږي که دا میاشته دې نه زیاته هم کږه شي او نری شي او چې خبره د مطلب مخې له راشي نو نادانه شي ماشومه شي ککی شي بل غزل دی ورپسې زلمو ځوانۍ خورې ایرې کې ورپسې زلمو ځوانۍ خورې ایرې کې خدای دې ګونګ کا سله پیغلو ته خیرې کې او چې مې غټ غټ قسمونه اول مات کړل بیا توبې مې خپلې ټولې ورپسې کې او تصور چې د سرو شونډو راله راغلو نو راپاڅېدم ډیوې مې ټولې مړې کې او که هر څومره هم رنځور یم نو به روغ شم خو که زلفې دې په ما لږې خورې کې او څه بې شمېره معافي غواړم دا خدایږو که څه پوه شم په دې راز باندې زه خدایږو که څه پوه شم چې د ستورو بېګا چاته اشارې بل غزل چېرته چې زلزل غوندې پیدا شي حوصله کې زه یم روان د ژوند په هغې مرحله کې او یو پسرلی څه چې په سرلو کې خدایږو نشته دومره رنګینۍ د پیغلې ستا په لوپټه کې او ته چې راښکاره شي او زړګی مې په درزا شي څومره ډېر خوندونه وي په دغه زلزله کې او هلته ستا غوږونو کې درونه پټالی وو دلته زنګېدم زه د الفت په ګواره کې او بس دی د توبو نه خو خدای ټول عمر له خلاص کم بس دی د توبو نه خو خدای ټول عمر له خلاص کم ټولې مې غوپه کې د شرابو یو کاسه کې او څنګه دې ځای شوي خدایه زه ورته حیران یم څنګه دې ځای شوي خدایه زه ورته حیران یم دومره ډېر غمونه دې وړه غوندې سینه کې او بس دی دا نیمګړي ارمانونه به راټول کم بس دی دا نیمګړي ارمانونه به راټول کم او جوړ به مزارونه کم د زړه په ادیره کې او ورشه ای مغمومه چې د ژوند په خوږو پوه شي ورشه ای مغمومه چې د ژوند په خوږو پوه شوې ډېر دې لیوني دغه وریسته میکده کې یو غزل بل دی یو نری غوندې مسکا چې ستا په سرو شونډو خوره شي ټول ماحول سرور سرور شي او فضا یوه نغمه شي زما سترګې خدای ډیوې کې زما اوښکو رڼا وکړه زما سترګې خدای ډیوې کې زما اوښکو رڼا وکړه دا زړه چاودې شمه پرېږدئ چې سلګو ستا د سرو شونډو اثر دی او د شنې لوپټې عکس دی چې لمبه د تنکی شمې کله سره شي کله شنه شي او څه کږه غوندې ښکارېږي دا دنیا راته هم خدایږو کله کله ستا د زلفو نیغه لاره چې کږه شي نور زه هېڅ ترنه نه غواړم
هیڅ ارمان مې په زړه نشته د ځوانۍ څو تقاضې دي لویه خدایه که پوره شي د وایس په دې ذکرونو او توبو چې غلط نشي بې وسی چې شي راجمع ترېنه جوړه به توبه شي او کله کله په محفل کې چې بې خیاله په خندا شي کله کله چې محفل کې ته بې خیاله په خندا شي ستا سرې سترګې شي جامونه او سرې شونډې میکده شي او موږ د زړه حالونه وایو سترګو سترګو کې یو بل ته زه هغې ته آینه شم هغه ما ته آینه شي او چې د شین اسمان سینه کې تنکي ستوري رازرغون شي چې د شین اسمان سینه کې تنکي ستوري رازرغون شي ما ته یاد شي مقیشونه ما ته یاد لوپټه شي او ویم چې هغه وخت زار شوې هغه وخت نه لوګې شوې ویم چې هغه وخت زار شوې هغه وخت نه لوګې شوې چې غوسې نه تکه سره شي چې غوسې نه سره لمبه شي او د بلتون په تورو شپو کې تصور کې راله راشي د بلتون په تورو شپو کې تصور کې راله راشي زما سترګو کې شپه شي زما سترګو کې اوده شي دا بل غزل دی مطلب چې په محفل کې بلېدې ته که په قبر جړېدې ته په محفل کې بلېدې ته که په قبر جړېدې ته نن خو خدای وکړې شمې د مدام په رنګ وې ته زه به خدای ته زاري وکم ما به خدای د ګلاب ګل کې زه به خدای ته زاري وکم ما به خدای د ګلاب ګل کې که اوربل کې مې ټومبې ته که کمسو کې مې اږدې ته او نوره هم فتنه فتنه شوه نوره هم فتنه فتنه شوه نوره هم غرور غرور شوه آینې خدای دې ړنده که ورته ولې موسېدې ته او ستا راتله یو زلزله وه ستا راتله خو یو قیامت و هغه وخت به لا سهار وي چې محفل نه څه وخت ځې او زه به ټول شم سترګې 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 به ټول شمه زه به ټول شم سترګې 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 به ټول شمه خو که ستا واده رښتیا وي په رښتیا ګلې راځې ته او ستا د سرو سترګو کاشو کې د ځوانۍ نشې ګډېږي ستا د سرو سترګو کاسو کې د ځوانۍ نشې ګډېږي هسې نه چې چېرته توی شي سلی بل ته اړوې ته او دا د مینې یو اصول دی دا د مینې یو قانون دی چې په خوله به هېڅ نه وایي چې په خوله به لاس اږدې ته او چې په شپه د انتظار کې د دې ستورو سترګې سرې شي او په زړه مې څه چل وشي نو زه پوه شم چې راځې ته او تصور د ښکلو حورو او شرابو لیونۍ کې تصور د ښکلو حورو او شرابو لیونۍ کې کور د خور شه ای واعظه په جنت پسې جوړ مرې ته او ای مغمومه بدنصیبه بدقسمتې بدقسمته ای مغمومه بدقسمتې بدقسمته داسې وخت کې وارخطا شوې چې منزل ته شوې نږدې ته د غزل څو شعرونه دنیا د امیدونو نسورانه غوندې ښکاري دنیا د امیدونو نسورانه غوندې ښکاري اشنا چې په لوزونو نن پېمانه غوندې ښکاري او نشته د خوشبوی جوړې سپرلیا ستا په ګلو کې نشته د خوشبوی جوړې سپرلیا ستا په ګلو کې ځکه خو بورا هم سرګردانه غوندې ښکاري او زه چې د اشنا د بلتانه سختې رایادې کړم زه چې د اشنا د بلتانه سختې رایادې کړم منصوره ستا سودا راته څه ارزانه غوندې ښکاري او دا د ای اشنا سپوږمۍ نیمې اسمان له راغله دا د ای اشنا سپوږمۍ نیمې اسمان له راغله ولاړه د دمې ته څه ستومانه غوندې ښکاري او توبه به کړم ناصحه خو چې دور د مستی تېر شي توبه به کړم ناصحه خو چې دور د مستی تېر شي ځوانۍ کې خو توبه راته څه ګرانه غوندې ښکاري